شاوخوا یوه پیړۍ وړاندې یوې زړورې مسلمانې نجلۍ د نور عنایت خان په نوم فرانسه کې ژوند کاوه. دا د هند د شاهي کورنۍ غړې وه. هغه مهال جرمني پر فرانسې یرغل کړی و. نور پوهېده چې دا سم کار نه دی، خو بیا یې هم نه غوښتل چې خپل غبرګون د تاوتریخوالي له لارې څرګند کړي. نو څه یې وکړل؟ ځواب یې ډېر په زړه پورې دی، اوبه یې ګورو. زما نوم ژین مری رینیر دی. جین مری رینیر ثابتول لپاره اسناد او پیژند پاڼه لرم. دا پاریس دی، 1943 کال، دویمه نړیواله جګړه روانه ده. جرمنیانو فرانسه نیولې او په ما پسې ګرځي. زه د یوې جاسوسي ډلې یوازنی غړی یم چې دلته مې فعالیت کاوه. زما ریښتینی نوم، اصلي نوم مې نور عنایت خان دی. زه به مې د خپل ژوند کیسه درته وکړم. ما ډېر ښه ماشومتوب درلود. پلار مې د هند له شاهي کورنۍ و. هغه موسیقي غږوونکی و او خلکو ته یې زموږ د مذهب یعنی صوفي اسلام په اړه زده کړې ورکولې. مور مې امریکایۍ وه. زه په 1944 کال کې زیږیدلی یم. موږ لومړی په لندن او بیا په پاریس کې ژوند کړی. زه د هندي موسیقۍ له غږولو او شعر لیکلو سره رالویه شوې یم. هیڅ فکر مې نه کاوه چې په پای کې به په جګړهیزو شرایطو کې یم. خو کله چې 15 کلنه وم، جرمني ځواکونو پر فرانسې یرغل وکړ او ما باید یو څه کړي وای. تصوفي اسلام د نه تاوتریخوالي دین دی. نه مې غوښتل چاته زیان واړوم، خو سخت مې احساسول چې هغه څه چې جرمنیانو کول غلط دي. نو غوره مې وګڼله چې بیرته بریتانیا ته لاړه شم او هلته د ښځینه مرستندوی هوایي ځواک برخه شم. زه د راډیو آپریټرې په توګه وروزل شوم، له اوږده واټنه د پیغام اخیستو او رسولو کار. وروسته یې له ما پوښتنه وکړه چې که غواړم تر دې سخته دنده وکړم. غوښتنه یې رانه وکړه چې د جاسوسي یا پټې ماموري په توګه کار وکړم. په یرغمله فرانسه کې ډیرو خلکو په پټه د جرمنیانو پر وړاندې کار کاوه. بریتانیا غوښتل له هغو سره په اړیکه کې وي او یوازنۍ لار یې دا وه چې په فرانسه کې د راډیو آپریټر پټ مامور ولري. البته دا باید داسې کسان وای چې په روانه فرانسوي ژبه یې خبرې کولای شوای. زه پوهېدم چې دا به ډېره له خطره ډکه دنده وي، خو ورسره مې ومنله او د دې روزنه مې پیل کړه چې څنګه پیغام د کوټ په بڼه واستول شي، څنګه له نورو پټو مامورانو سره اړیکه ټینګه شي، او د ټولو مهمه چې څنګه پټه ووسم. د 1943 کال په جون میاشت کې په یوې ډېرې کوچنۍ الوتکه کې چې دښمن یې کشف نه کړي فرانسې ته یوړل شوم. د ژین مری رینیر په جالي پیژندپاڼه مې پاریس ته سفر وکړ. د استخباراتي ادارې له یوه کس سره مې ولیدل او له لندن سره مو راډیویي اړیکه ټینګه کړه. خو له پاریس زما راډیویي سیګنلونو ته غوږ نیونکي یوازې په لندن کې زموږ کسان نه وو، د جرمني استخباراتي پولیسو هم تل اورېدل. هغوی هڅه کوله چې خپل هر دښمن په نښه کړي. د جرمني کسانو په ښار کې پر هغو وسایلو سنبال ګاډي ګرځول چې راډیویي موجونه پرې کړي او د پیغام لیږلو ځای هم معلومولی شوی. په دې معنا چې ما په یوه ځای کې له 10 دقیقو ډېر معلومات نه شوای لیږدولی او باید هر وخت مې خپل ځای بدل کړی وای. د راډیو ترانسمیټر هم یوه درنه آله وه. ما باید په یوه بکس یا کوم بل شي کې پټه کړی وای. فکر کوم پوهېدم چې نور به هیڅکله خپل ټاټوبي ته ستنانه شم. جرمنیانو زما د استخباراتي ډلې یوه ښځه ونیوله. هغوی مجبوره کړه چې د خپل کار او همکارانو په اړه ورته ووایي. نور ماموران چې له لندنه لیږل شوي وو ټول ونیول شول. زه یوازینی راډیو آپریټر وم چې پاتې وم او جرمنیان شپه ورځ زما په پیدا کولو پسې ګرځېدل. ما خپل ځای بدلاوه او په میاشتو مې لندن ته معلومات ورکول، خو په پای کې یې زه ونیولم. هغوی هڅه وکړه چې له ما زما د کار په اړه معلومات واخلي، خو ما ورته ونه ویل. زه وتښتېدم، خو بیا یې ونیولم. هغوی زه په جرمني کې زندان ته ولیږلم او د 1944 کال په سپتمبر کې یې اعدام کړم. خو هغوی ونه شوای کړی چې له ما دا هیر کړي چې زه څوک یم او یا مې ولې غوښتل د هغو مخه ونیسم. هغه ورځ یوه بل کس په زندان کې وویل چې له اعدامه مخکې یې له ما وروستۍ کلمه لیبرټي یعنی آزادی اوریدلی وه.